أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. سورة الأعراف 10 نمبر آیت. په دې آیات کې د الله تعالی د نعمتونو ذکر دی او دغه نعمتونو د ذکر کولو مقصد خلکو ته ترغیب ورکول چې ایمان راوړي، حق خبره واوري. ځکه د انسانانو فطرت داسې ده چې د احسان غلامانی. د عربي مشهوره کولیه هم داسې ده چې الانسان عبد الاحسان، انسان د احساناتو غلامي، چې څوک سره ښېګړه وکړي دغه خبره بیا اوري. نو دې ځکه د الله تعالی د لوی لوی نعمتونو ذکر دی. دغه نعمتونو د ذکر کولو او دغه د تسلیمولو تقاضا ده د الله تعالی ټولې خبرې واورېدلی شي او عملي کړی شي. نو دا ترغیب شو عمل ته او حق قبلولو ته. الله تعالی وایي ولقد مکناکم، یقینا موږ زګنې درکړې تاسو ته فی الارض په ځمکه کې. تاسو په ځمکه کې اوسېږئ، دې کې تاسو ته موږ زګنې درکړې دي. وجعلنا لکم، موږ ګرځولي ستاسو دپاره فیها په دې کې، په دې ځمکه کې معایشه، اسباب د ژوند. د ژوند تمام اسباب د ځمکه کې موجود دي. انسان ته د کوم شي ضرورت دی، کوم شي د انسان زړه غواړي په ځمکه کې موجود دي. د دې آیات نه معلومیږي وجعلنا لکم فیها معایش، د دې جملې نه معلومیږي چې ځمکه په حقیقت کې د انسان د ضرورتو یو ګودام دی. بیا دغه انسان پورې خبره ده چې انسان خزان کې څومره صلاحیتونه پیدا کوي، څومره خواري کوي او دغه سامان راوباسي، دغه اسباب راوباسي او په طریقه باندې استعمالوي. نو د انسان څومره هنرونه چې دي، څومره فنونه دي، څومره ساینسي ایجادات دي، د نوي شیانو ځمکه کې نه دي را پیدا کړي، بلکې دغه ځمکې تیارو شیزونو د استعمال طریقه یې زده کړې ده. نو چې کله دا ټول سیزونو استعمال د خارج زده کړو، علم یې وکړو، نور دا سیزونه به د ځمکې د مخکې نه تیار پراته وو. نو هر شی چې د مخې ته راځي د الله تعالی لوی شکر ادا کول پکار دي چې د الله تعالی زما دپاره دغه سیزونه به د ځمکې پیدا کړي وو، د انسانانو ته علم ورکړو، دی ماله تیار کړو. ډېر خلک په دې کې څه عجیبه عقیدې لري چې یاره هغوی د کفر نه متاثره شیطاني تصورات لري چې کله ورته ووایي چې دا کارونه ګناه ده، جرم دی، دا شرعي عمل نه دی، ګناه ده، او تا ته نوي ایجاداتو حوالې درکړي چې دا شیزونه انګریزانو جوړ کړي دي، ولې استعمالوي. نو دا خبره انتهایی شرعاً هم غلطه ده، عقلاً هم غلطه ده. شرعاً داسې غلطه ده چې نبي علیه السلام له داسې ملکونو نه څادرې راغلې هدیه کې پیش شوې چې هغه ملکونو د کافرانو نبي علیه السلام استعمال کړي. دا زموږ دپاره نبي علیه السلام زندګي دا دغه لپاره د علم یو دغه د نمونه ده. ولکم فی رسول الله اسوة حسنه. تاسو چې ژوند تېروئ د نبي علیه السلام طریقو ته ګورئ، هغه شان چل کوئ. نبی علیه السلام دغه شان نقل چې هغه څادرې استعمال کړلې. معلومېږي دا چې مصنوعات د کافرانو استعمالول څه ناجایز خبره نه شوله. دویمه دا ده چې که ته دا عقیده لري چې دغه ګاډي، دغه څیزونه، دغه جهازونه د انګریزانو پیدا کړي دي، نو دا خو د اول سر نه کوپر شو. ځکه وړاندې موږ ویلو چې کوم څیزونه نوي ایجادات، کوم دي ساینسي ایجادات دي، دا څیزونه په ځمکې د مخکې نه موجود، خو صرف انسانانو خواري وکړه د هغې د استعمال چل یې زده کړو، نور نوی شی را پیدا نه کړو. نو که جهاز جوړ شوی د ګاډۍ د سره جوړ شوی د اوسپنې نه، د تانبې نه، دغه شیزونه د کوم ځای نه را پیدا شو، بلې ځمکې خپل تیار پراته وو. په څه شي باندې چلېږي؟ په تیلو پټرولو باندې. تیل پټرول انګریز د کوم ځای نه پیدا کړي، د ځمکې نه تیار راوځي. نو د ژوند تمام اسباب چې کوم دي، الله وایي وجعلنا لکم فیها معایش، موږ پیدا کړي ستاسو دپاره په دې ځمکې معایش، اسباب د ژوند. بیا چې څومره علم تجربې سیوا کېږي، خواري سیوا کېږي، دومره به د نوي نوي څیزونه پیدا کړي، ځمکې استعمالوي. ډېر څیزونه به قانونو کې په ځمکې پټ وي، خلک قانونه کندې راوباسي، ځینې ځمکې به سر باندې میلاویږي، او بیا د هر شي د استعمال خپله طریقه، خپل علم دی. نو دغه ټول څیزونو خالق الله تعالی دی، او د انسان دپاره د مخکې نه ځمکې د شیزونه ایښي دي. الله وایي قلیلا ما تشکرون، ډېر کمه په تاسو کې شکر وباسي. دا شکوه ده چې د دومره لوی نعمتونو د ژوند تمام اسباب تا سره موجود دي، د ژوند سهولیات، ژوند ضروریات په دې ځمکه کې شته، تا ته میلاویږي، او د دې باوجود بیا انسانان شکر نه وباسي، ناشکره دي، عمل یې خراب دی، ویناګانې خرابې دي، عقیدې خرابې دي. نو دا شکوه شوله چې انسانانو دا کار د حالاتو او د تقاضا سره او د الله تعالی د دومره لوی نعمتونو سره مناسب نه دی، بلکې کمزورې دی، بیکاره دی.
او داسې ما وړاندې وویل چې څوک شکر هم نه ادا کوي او ډېر خلک بیا د ایجاداتو نسبت د کافرانو ته کوي چې کافرانو جوړ کړي دي دا وایي شی دی. الله وایي ولقد خلقناکم یقینا موږ تاسو پیدا کړي وایي ثم صورناکم بیا هم شکلونه در کړي تاسو ته ثم قلنا بیا موږ ویلي وو للملائکة اسجدوا فرشتو ته سجده وکړئ لآدم علیه السلام ته. دې ځای کې دا مسله شوه. الله وایي موږ تاسو پیدا کړي تاسو هم شکلونه در کړي موږ یادوي او وایي د هغې نه وروسته آدم علیه السلام ته موږ ویلي سجده وکړئ. وایي څه مطلب شو؟ آدم علیه السلام خو مخکې پیدا شوی دی موږ وروسته یو. معرف القرآن وایي ګوره مخکې نه دا بحث تېر شو چې وجعلنا لکم فیها معایشه ستاسو دپاره په ځمکې موږ اسباب د ژوند را پیدا کړي دي د ژوند تمام اسباب ځمکې پیدا شوي دي. اوس زموږ د ژوند په اسبابو کې آدم علیه السلام هم دی. که آدم علیه السلام الله نه پیدا کړی د کوم ځای کې نه پیدا شوي وي نو د آدم علیه السلام پیدایش د زموږ د ژوند په اسبابو کې داخل دی. نو معرف القرآن وایي د دې مطلب داسې دی چې ولقد خلقناکم ثم صورناکم یقینا موږ پیدا کړي اسباب د ژوند ستاسو چې هغه آدم علیه السلام دی. ثم صورناکم بیا هم شکلونه ورکړي وو هغه د اسبابو د ژوند ستاسو د جګه آدم علیه السلام دی. نو په دې دواړو ځایونو کې د څوک مراد شو؟ آدم علیه السلام ته مراد شو. موږ ته نسبت په دې وجه باندې وشو چې دغه آدم علیه السلام زموږ د ژوند سبب جوړ شوی دی زموږ د شکلونو سبب جوړ شوی دی. نو په دې وجه نسبت یې موږ ته کېږي. حقیقت کې د دې نه مراد موږ نه یو بلکې آدم علیه السلام ته مراد دی. نو معنی داسې شو چې ولقد خلقناکم یقینا موږ پیدا کړي تاسو څه مطلب یعنې موږ پیدا کړي دي اسباب د ژوند ستاسو. ثم صورناکم بیا هم شکلونه در کړي تاسو څه مطلب یعنې بیا هم شکلونه در کړي دي اسباب د ژوند ستاسو د هغه آدم علیه السلام دی. نو معنی بیخي پټ راله. ثم قلنا بیا موږ وویل للملائکة اسجدوا فرشتو ته سجده وکړئ لآدم علیه السلام طرف ته. دې ځای کې د آدم علیه السلام ته سجده کولو د فرشتو ته کوم حکم شوی دی نو دا برای تکریم د عزت دپاره شوی دی چې د آدم علیه السلام عزت وشي. آدم علیه السلام د عزت هغه وخت کې وشو او دا حکم وشو چې کله آدم علیه السلام تمام نمونه صحیح واورول. دا مضمون مخکې به سورة بقره 4 نمبر رکوع کې تېر شوی دی چې الله تعالی دې ته د نومونو علم ورکړو اسماء او علم او هغه نومونه آدم علیه السلام پوره واورول فرشتو وانه اورول هغه یې نشو اورولی. آدم علیه السلام د دې قابل وګرځېده چې د دې تعظیم او احترام وشي نو فرشتو ته حکم وشي سجده ورته وکړي. اوس د نومونو څه کمال دی نومونو یادول څه حکمت لري. نو دا خبر یاد لرئ چې د آدم علیه السلام په وختونو کې اسلام او شریعت داسې ولکه ماشوم چې نوی پیدا شي بیا داسې د اسلام ورو مضبوطېدو احکام پکې بدلېدل. د نوح علیه السلام زمانې پورې داسې وه چې د خویندو سره به نکاحونه جایز وو. نوح علیه السلام په شریعت کې دا حرام وګرځېدل. دا اولنی شارع دی دا اولنی پیغمبر دی چې په دې کې حکم بدل شو دا حکم پکې بدل شو. بیا دغه شانې کې مسله روانه وه تر دې حده پورې چې د دې امت زمانه راورسېدله. اوس دې امت کې چې کوم دی شریعت مکمل دی او داسې مکمل دی چې هر حکم هم موجود دی او د هر حکم علت هم موجود دی چې دا حکم الله تعالی ولې لازم کړی دی هغه علت هم موجود دی او د هغه علتونو د وجه نه سړی نوي ماډرن مسایل هم معلومولی شي په طریقه د اجتهاد باندې. لکه د هغې مثال دا دی الله تعالی فرمایي چې ولا تقربوا الزنا زنا ته مه نږدې کېږئ. مخکینو شریعتونو کې هم وایي زنا ته مه نږدې کېږئ خو قرآن کې اوس دا ټکه استوا ده چې انه کان فاحشه ځکه مه نږدې کېږئ چې دا زناکاري فحاشي ده او فحاشي بد شی دی. نو په دې وجه باندې زنا هم بد شی وګرځېدو. اوس د فحاشي ټکي چې موږ کله د زنا حرمت موږ معلوم کړو وجه موږ معلومه کړه چې دا د فحاشي په وجه باندې ګناه ده. نو د دې فحاشي ټکي نه موږ ډېرې مسالې نورې معلومې کړي چې د ماډرن زمانې انټرنیټ عیاشیانې د ټي وي ګانو عیاشیانې د ویسیارونو څومره خرافات او ناجایز چې خورېږي اگر چې دغه نمونه په قرآن او حدیثو کې نشته خو دغه انه کان فاحشا معلومیږي دا چیزونه حرام دي. دا علتونه په مخکینی شریعتونو کې ذکر شوي نه وو هغه وخت کې نه وو. اوس دې خبر ته راځو چې آدم علیه السلام په وخت کې لازمي دا و چې ورته به د څیزونو نومونه زده کړي. لکه مثال به طور باندې شرابو ته څه نوم وایي دغه شان کې سود ته څه نوم وایي غلا ته څه نوم وایي دا نومونه زده کول او دغه شان نور نومونه. نو دې کې حکمت دا ده چې ډېر احکام داسې چې د هغې تعلق د نومونو سره اوس د شرابو حرمت چې تا له نوم نه درځي نو ته به د هغې حکم څنګه بیانوې چې حرام دی که حلال دی. دغه شان ده کې غلا ده قتل دی چې د دې په مفهوم او مطلب باندې ته پوهېږې نه چې دا څه معنی لري مطلب یې څه دی نو حکم به د کوم ځای کې نه معلوم کړي. نو آدم علیه السلام ته نومونو دغه چې کوم دی علم ورکړی شو
په دې خاطر باندې چې د وروسته د دې باندې احکام مرتب کیږي شرعي احکام به دې باندې معلومول کیږي نو آدم علیه السلام ته نومونه زده شو آدم علیه السلام نومونه تفسیري واورول چې تفسیري واورول نو د پاره د عزت آدم علیه السلام ته طرف ته د سجدي حکم وشو دغه سوالات مخکې په بقره په 4 نمبر رکوع کې تیر شوي دي شیره سجده کول آدم علیه السلام ته د په شرک ناراضي شرک خو بنای د حالانکه په الحال خدا حرام ده ناجایز ده بشر کې راضي هغه وخت فرشتو سجده کول آدم علیه السلام طرف د دې جوابونه الته تیر شي تفسیری تیر شي دا غټولو حاصل دادي چې آدم علیه السلام طرف ته سجده چې کوم ده آدم علیه السلام ته کوم سجدي حکم دی نو دا حقیقت کې آدم علیه السلام ته نه الله تعالی ته سجده ده خو د آدم علیه السلام طرف ته ده لدی مثال دسې دی لکه په دې زمانه کې موږ مونځ کوو په طرف د خانه کعبې باندې نو خانه کعبه زموږ قبله شو خو دا مونځ چاته کوو الله ته کوو دا سجدې به الله تعالی ته کوو خو خانه کعبه به ځکه سې کوو چې دا زموږ د قبله د مانځه جهت ته قبله ده نو په دغه وخت کې د آدم علیه السلام په منزله د قبله وګرځېدو او باقي سجده الله تعالی ته وشوه نو په دې کې هیڅ عیب هم شرک رانغی او په دې مسله باندې اتفاق د غیر الله ته سجده کول دا شرک دی خو دغه سجده چې د الله ته وا او په طرف د آدم علیه السلام باندې او په طرف د آدم چې پکې رااله نو دې کې شرک نشته کوم په حال خانه کعبه ته ستر ته سجده کوو نو خانه کعبه ته موږ وری کوو برای تعظیم احترام آدم علیه السلام ته هم برای تعظیم شو اوس برای تعظیم هم چاته ممکن نه ده جایز نه ده او منیت عبادت باندې خود مخکې نه جایز نه و حرام و نو الله تعالی فرشتو ته ویل سجده وکړي په طرف د آدم علیه السلام باندې پس سجدو نو دې سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه ابلیس باز مخکې من کړی دی چې دا د فرشتو په قسم کې داخل نه دی بلکې دا د پیریانو د نسل نه دی خپل نوم یې عزازیل دی تفسیري موضوعات بقره کې تیر شوي دي لم يكن من الساجدين دا نور سجده کوونکو نه سجده یې ونه کړل قال نو الله ورته ویل ما منعک سشي من کړای ته الله تسجد د سجده ونه کړ د سجده د نه کولو وجه راته وخایې چې په کومه وجه دې ونه کړه اذ امرتک به هغه وخت چې ما ته په خپل حکم وکړو ما ته ویل سجده وکړه ته نه وجه څه قال نو شیطان ابلیس ویل انا خیر منه زغوار انددنه نو بس شیطان خپل دلیل پیش د الله تعالی د حکم په مقابل کې خپل دلیل پیش دې ته شیطانی استدلال وي هغه دلایل چې قران او د حدیث په مقابل کې راشي د اسماني شریعت په مقابل کې کوم دلایل پیش کیږي د الله تعالی د احکام په مقابل کې هغه د شیطانی دلایل وي نو شیطان خپل دلیل دا پیش کړي په دې وجه ته سجده نه کوم چې زه د دنه غواړم او څنګه دې غواړم د غوړوالي وجه څه ده نو ور خلقتنی من نار زه د اور نه پیدا کړم وخلقته من طين د خټې نه پیدا کړی دی دا د شیطان د دلیل یو مقدمه ده درې مقدمات په کې نه ذکر شوي اولنۍ خبره دا وکړه شیطان چې سجده به دې وجه نه کوم چې غوړاته یم غوړواله د کوم ځای نه معلومیږي شیطان د هغې لپاره دلیل یو نقطه دا ویله یو مقدمه دا ویله چې زما د غوړوالي وجه دا ده چې زه د اور نه پیدا یم او دا د خټې نه پیدا دی اور رڼا کې خټ رڼا نشي کولی په دې یو نقطه کې ویل زه د دې نه بهتر شم خاطر د نه بهتر شم نو چې کم افضلی دغه اولاد هم ویل افضلی نو شیطان ویل زما اولاد هم بهترین اولاد بیا دغه شان د آدم علیه السلام ول خټې نه پیدا دي اولاد هم خټو ته نسبت کیږي نو د څنګه دغه په خپل باندې افضل نشو اولاد هم افضل نشو دوه خبرې شولې درېمه خبره ویل دا شوله چې کله زه افضل شوم نه دره نو افضل مبذول ته سجده نشي کولای یعنی کم چې غوړی هغه ناغوړه کس ته سجده نشي کولای در شیطان دلایل اول سر نه د شیطان دلایل مسترد یو خدای د الله تعالی د حکم په خلاف کې د اچا دلایل ته هیڅ اهمیت نه ورکړي هغه ټول باطل دلایل خو اول سر نه دا خبره وکړه چې زه د اور نه پیدا یم د خټې نه او خټه رڼا کې خټه رڼا نشي کولای اور رڼا کوي نو موږ دغه جواب دا دی چې خټه چې کوم دا د اور د فضیلت چې دا رڼا کولای شي دا جزئی فضیلت دی کلی فضیلت نه دی او په جزئیت سره د چته شي فضیلت دا هغه فضیلت نه ثابتېږي چې دا غوړش لکه دی یو مثال تاسو د منځان کوي یو انسان دی هغه معذور او مسلمان دی نیک انسان دی یو کافر راپاس هغه ته وایي چې د دې سړي نه زخیم ولی د معذور د ضرورت نو دې دا معنی نشو چې د الله تعالی په نسبت په هر لحاظ باندې کافر د معذور نه خسړی دی نه صرف دومره مطلب چې دغه صحت د مسلمان صحت کمزوري دی د کافر صحت دی خدي دومره موږ خاري وسره ومنو باقي وسره نه مونږ چې کنه کافر د مسلمان نه په هر حیثیت باندې خشي د موږ نه مونږ
دغه شان د کې دومره منګو منله چې ور رڼا کې خټه نه کوي خدا چې بس په کلی لحاظ باندې مکمل دا ور د خټې نه بهتر شو دا وسر شرط نه منو دا دلیل باطل. دویم دلیل دې دا وایو چې کم افضل اولاد مبذری من وای دا خبره غلطه ده. ډیر بهترین خلک تر شوی د اولاد یې سم نه دي لکه نوح علی السلام په خپل لوی سړی تر شوی دی زوی کافر دی نو په دا ولګه د افضل اولاد افضل نه دا لازمي نه د افضل ثابت شي دا د څنګه دلیل مستند شي. درېمه خبره دا ده چې افضل مبذور د سجده نشي کولای کوم چې ډیر غواره نه غدا نغوار د سجده نشي کولای من وای دا خبره هم غلطه ده بلکې چې کوم ځای کې د الله تعالی امر او حکمت بکی فائدہ بکی بالکل بکی لازم به ورته کوي شیطان دلایل بدغه زمانه ختم شي مسترد شي. نو چې کله د الله تعالی صریح حکم مخالفت وکړو د شریعت صریح یقیني حکم قطعی حکم خلاف کول د سر انسان کافر کیږي او دغه د خپل مذهب نه اوري. چې کوم حکم اجتهادي حکم خلاف کول ګناه ده خو کفر نه دی. حکم چې منصوص صریح حکم دی دا غیر مخالفت کول دا کفر دی. لکه موز یو صریح حکم دی اجتهادي نه دی سره د موز نه منکر شو یا روزه د روزه نه رمضان د روزه نه منکر شو یا د زکات نه منکر شو دا و صریح منصوصات د دین انکار کول قطعی کفر دی. شیطان به دې خبره باندې کافر شو او د اسلام نه بهر شو. نو چې کله کافر شنو الله تعالی ورته ویل قال ان الله ويل فاحبط كل شيء من حرد د جنت بر اسمانونو کې فما يكون لك ان نجائز کی ګستا د پاره انت تکبر فيها تکبر کې د جنت کې فاخرج وزا انك من الصاغرين يقين ذليل خلقنا ذليل مخلوقنا او ذليل مخلوق زګینه جنت نشي کېږي.